لکان دی بیروزگار دی چرته تراشی خان تو ځان لسر رو وای سی نو څنګه طریقہ وکای دی مرګر د سه کسان سره تاسو تعلق جوړو مدا چې کم دی دوی سار وخت روزی دا شین ور سره نو دوی سره لګپ لګو په دی وبو کې ګرځي څه په دې څه کوي تاسو په دې باندې موږ څه ټولو شګرا غونډوي به خرڅوي نا څه په واسه خسر په کې رو باسه یا کیری کوي استاد جی ها اکیره والی هغه چې چانه یو غي نه بیا غسونا دا پروسس ته تاسو په کې دا ورځ بسونه یو تیر تور په بس او ته خواندو نه خیر ول زه خو نه زولوي دوره دا یو باسو دوره دا ورځ دا ورځ او د شورا زورا کې ډیر مو چې سی برابر نه وي مو دا سه نه دا سه راس په کنه راځي نه دی ته خدای دا ورته یو باسو دا ورځ ډیر دی سی او دا راته دې کې خطرې می چې تاسو وګو بو خو په کې وړي را وړي دنیا خلک یو تاسو دا مخ تاسو دا کسان یو لیکن تاسو په دې شو کسان دا یو خونه شي مالو سم مهمانه وړي زبردا کم ځای دی بیروزگار جوڑ دورا تا ایسورا شی سالور زر روپای شی سالور کسان خاصا دور بیتا سالور کسا دور زر روپای گزارا کی کور گا زبردست نتیجی مرگرو آقا جی سیب روان دیدا مخامخ گورا دیو پکی لام بی پدی طریقه نو کرات لل غواری تا سورا شی خوزان سرا بوتل راوڑا یا راوڑا پدی سنت دون یخت زما پکی یخنی وشو نو پدی کزان لبیخ پلی بوتلیم یخ ولی چای او دون یخنی می وشو لکه ایسی تا ضرورت نشتا دن نچی ورش دا گرن و بدی دا واورو نرچ پدر باندی لگی نو کرات لل غواری لازمی و پیرا چکر ولگو دا سوابی ہن دے کنا ہن معلومات پورے اجازت اللہ پامان